ٹھیک ده پر مونږه bowel incontinence ویلو او platinence ویلو او diarrhea ویلو ٹھیک شو نن مونږ وایو په دې باندې نرسنګ پروسس چې کوم دی هغه په فیکل الیمینیشن پروسس باندې یا ډیفیکیشن چې د مونږ وایو په دې باندې مونږ نرسنګ پروسس چې دی دا اپلای کوو چې نرسنګ پروسس په دې باندې اپلای کوو نو موږ د څه اخذ کیږي ٹھیک ده نو اولنې د موږ سره اسسمنت assessment of fecal elimination includes assessment کې موږ څه کوو nursing history باخلو physical examination وکړو inspecting the pieces وکړو diagnostic studies وکړو موږ سره به دا څلور شیونه چې دا امپورټنت دي په assessment کې موږ د دې خیال ساتو nursing history باخلو physical examination وکړو د patient inspecting the pieces inspection وکړو او diagnostic studies چې دی هغه وګورو دا به 1 by 1 چې موږ اوس ډیسکس کوو چې دا څه ته وایي ٹھیک ده ها نمبر 1 د نرسنګ هیستوري چې موږ اخلو اولنې موږ تاسو ته دا په خپله پته ده چې یاره موږ مخکې ویلي دي چې په نرسنګ پروسس کې یا موږ چې یو ډایګنوز را جوړو یا چې نرسنګ پروسس جوړو یا نرسنګ کیر پلان جوړو په هغې کې د ټولو نه امپورټنټ شی موږ سره اسسمنټ دی ځکه چې زموږ اسسمنټ صحیح نه وي زموږ ټول سټیپس به صحیح نه وي ځکه چې موږ ته هیسټري صحیح نه میلاو شي نو زموږ ټوټلي ډایګنوز او انټرونشنز او ایوریثینګ چې دی دا به غلط وي اسسمنټ کې به زموږ سره صحیح په نرسنګ هیستوري کې نرسنګ هیستوري وي په نرسنګ هیستوري کې موږ څه ګورو نمبر 1 ډیفیکیشن فریکوینسي وګورو ډیفیکیشن فریکوینسي دې ته وایي چې موږ به هغه نه دا تپوس کوو یا کلاینټ نه یو پیشنټ موږ راغلی یا یو کلاینټ موږ راغلی انا موږ دا تپوس کوو چې ستا ډیفیکیشن روټین څومره دي ته په ورځ کې څو پیرې چې دی ډیفیکیټ کېږي دا سره دا ډیفیکیشن فریکوینسي تپوس پتې کوو any changes in the feces تپوس پتې کوو چې لکه اوس چې دی تا ته څه پروبلم دی ستا په پیسز کې څه چینجز راغلي دي هغه ته هغه وایي چې یا ډېر زیات هارډ شوي دي یا ډېر زیات سافټ شوي دي یا لیکوډ فارم دي یا بالکل نه مینز دا تپوس پتې وکړي چې څه چینجز شته په پیسز کې که نه فیکل الیمینیشن پرابلم به تپوس پتې دا وکړي یار چې تا ته اوس څه پرابلم کېږي پین درته کېږي که نه خېټه باندې هسې وچ درد دي که نه ته لاړ شې او نان پروډکټیو پیسز دي که څه مطلب پرابلم دی تپوس وکړي چې کرنټلی he or she is facing what problem ٹھیک ده what are the factors that influence your fecal elimination او کوم هغه factors دي کوم هغه شیونه دي چې د هغې سره ستا ته پته لګي چې یاره زما خېټه ورسره ګډوډېږي تا ته پته لګي زما ډیفیکیشن ورسره ګډوډېږي نو هغه تپوس پتې وکړي چې کوم داسې فیکټرز دي مینز هغه به درته ووایي یا وایي چې یار زه سخت خوراک وخورم د هغې سره چې دی زه یو دم ګډوډ شم یا درته وایي چې یار زه ډېر ایکسرسایز وکړم د هغې سره یو دم ګډوډ شم یا وایي چې ما ته تبه راشي ټمپریچر راشي د هغې سره زما خېټه چې د هغه هم ګډوډه شي نو مینز دا تپوس پتې وکړي چې کوم داسې فیکټرز دي چې هغه انفلوئنس کوي ستا فیکل الیمینیشن چې دی هغه انفلوئنس کوي ټیک ده ها بیا بل دی have you ever experienced any elimination problem in past تاسو دا تپوس پتې وکړي چې this is a problem دا ته مخکې راغلی دی په پاست کې راغلی دی که ان کیس هغه راغلی دی ډایریا سره نو روټین ډایریا یا فار ایگزامپل هغه د فلیټولنس سره راغلی نو تاسو به دا تپوس وکړئ چې دا فلیټولنس یې دا تاسو ته مخکې چېرته راغلی دی که نه فار د فرست ټایم راغلی دی او که وایي چې راغلی دی نو څومره وخت مخکې راغلی او څو فیرې راغلی او دا مکمل هسټري به تپوس وکړي دا ټوټل څه دي دا کومه ډیټا دي موږ واخېسته any one types of data جو کومه ډیټا ده elimination نه ډیټا کومه ډیټا ده The subjective data. subjective data ده very good subjective data ته objective data sir subjective data ده بالکل ها بیا زموږ سره د فزیکل ایگزامینیشن په دې باندې پوه شوې نرسنګ هیستوري باندې جی سر فزیکل ایگزامینیشن دی زموږ سره په فزیکل ایگزامینیشن کې زموږ سره دا الریډي موږ ویل دي په سیکنډ یونټ کې آی تھنک موږ ویلو سیکنډ او که فرست یونټ و انسپیکشن اسکلټیشن پرکشن پلپیشن دا چې دی دا موږ الریډي ویلي دي موږ به انسپیکشن کوو انسپیکشن موږ څه لپاره کوو وګورو چې څه ډیسټنشن وغیره شته که نشته سوري یار ها انسپیکشن موږ د دې لپاره وکړو چې یاره څه ډسټنشن وغیره موږ ته په نظر راځي که نه راځي دا خېټه راوتلې ده که نه ده راوتلې ټیک ده اسکلټیشن موږ د باول ساوندز لپاره کوو چې آیا باول ساوندز پریزنټ دي که ایبسنټ دي باول ساوندز هایپر اکټیو دي که نه بالکل ایبسنټ دي دا به موږ په څه کې ګورو دا موږ په اسکلټیشن باندې ګورو
پرکشن کې موږ څه ګورو، پرکشن کې موږ چې ټینډرنس وغیرہ دا هم کته شو. د دې نه علاوه چې موږ دا ګورو چې کم ځای چې دی هغه سالید فیلډ دی، کم ځای چې دی هغه فلوید فیلډ دی، دا موږ کته شو. په پرکشن کې موږ ګورو، موږ ته به دا پته لګي چې سبسټرکشن وغیرہ دا کم ځای کې شته. نو څه موږ ته دا آیډیا به پرکشن نه کوي چې دیر از سم ابسټرکشن، چې کم ځای کې فول سالید سسوي نو د هغې به جدا ساوند راځي، ډل ساوند به راځي، موږ ته به پته ولګي چې دغه ځای کې څه ابسټرکشن شته. پلپیشن کې موږ ګورو ټینډرنس به ګورو پلس ډسټنشن به ګورو، موږ ته به دا پته لګي چې یاره دا تاسو چې کله هم ابسټرکشن یو کس هغه ته خېټې ته تاسو زور ورکوئ، ابډامن باندې پرشر ورکوئ تاسو، نو هغه به سي هغه ته به پین کېږي، ټینډرنس ورته کېږي. نو دا سره دا پلپیشن کې راغلی. ټیک ده. او ډیجیټل ریکټل ایگزامینیشن وکړو. ډیجیټل ریکټل ایگزامینیشن ما تاسو ته الریډي ویلی مو، دا سره لپاره کوي د هیمورایډز د کتو لپاره هم کوي، د ابسټرکشن لپاره هم کوي. means whatever the obstruction is. یار پلیز دا مایک صاف کوي تاسو، یار کور کې پته نشته. ها ډیجیټل ریکټل ایگزامینیشن دې لپاره کیږي چې یا هیمورایډز کنفرم کوي، یا څه ابسټرکشن یا فیکل امپیکشن دا کنفرم کوي. د هغې لپاره ډیجیټل ریکټل ایگزامینیشن کیږي. د هغې طریقه ما تاسو ته ویلو چې څنګه کیږي. ګلوز راواخلي، په ګلوز په یو فینګر باندې چې دی دغه ولګئ، انډکس فینګر چې کوم دی په دې باندې زایلوکین جیل ولګئ او په هغې باندې چې تھرو پر ریکټم چې دی هغه انسرټ کړي او پلپیشن وکړي. پلپیشن کې دې لپاره چې سپیکل امپیکشن شته که نشته، د سپیکل بلاکیج شته که نشته، سبسټرکشن شته که نشته، یا هیمورایډ شته که نشته، نو دا ډیجیټل ریکټل ایگزامینیشن کې هم کیږي. دا اسسمنٹ کې څه شو؟ physical examination. Any question in this inspection, auscultation, percussion, palpation and digital rectal examination? Question شته؟ بیا زموږ سره دی اسسمنٹ کنټینیو دی زموږ سره. بیا نمبر 3 چې کوم دی زموږ سره به کې اسسمنٹ کې څه شی دی؟ inspecting the pieces. The stool is inspected, but the stool inspection نه دی دا هم ډېر زیات امپورټنټ دی. دی به څه ګوري؟ کلر، کنسسټنسي، اماونټ، آرډر، abnormal constituents. کلر کې څه ګوري؟ نارملی چې دی د ایډلټس چې دی د stool کلر چې دی هغه براوني او د infants چې دی یلوي. means other than these colors there is having some problem. اوس دا نه ده maybe this diet اغسته دا به history کې تاسو تاسو کوئی maybe this diet اغسته دا غي سره د stool color change شوی او کنه this is a right نه اغسته چې هغه stool color change کوي او normally دا غي stool color change means there is having some problem. like for example په blood کې چې په stools کې چې blood راځي pieces کې چې blood راځي هغه color به black type وي یا occult blood به راځي به completely black type وي. it means there is having some problem. the color by inspection پکاري. consistency ته وګورئ چې hard دی که dry دی که soft دی که liquid دی دا ټوټل پس کې راځي consistency کې راځي. amount ته وګورئ amount ته دې لپاره ګوري چې یار یو کس ډایټ څومره اخلي هغه سټول څومره پاس کوي. دا مطلب کمپلیټ ابزرویشن دی داسې نه ده یوازې اسسمنټ ته کې اسسمنټ ضروري نه چې تاسو ایټ ا ټایم تاسو د پیشنټ راشي ایټ دیټ ټایم تاسو اسسمنټ وکړئ. اسسمنټ می ټیک ټایم. هغه تاسو ابزرویشن کې هم راځي. ابزرویشن څنګه راځي چې مطلب تاسو سره یو پیشنټ راغلی تاسو سره دی او تاسو هغه ډایټ تم ګورئ او هغه چې کوم اماونټ اف سټول پاس کوي د دې لپاره خپل یو پاټ راځي هغه کې چې په هغه کې ورچې او هغه کې اماونټ پته لګي نو بیا چې ډایټ سره کمپیریزن کوي چې یو کس چې ډایټ څومره اخلي او سټول اماونټ چې هغه څومره راځي. بعضې کس چې هغه مینس چې زیات خوراک چې دی خوراک زیات کوي او سټول اماونټ کم راځي مینس چې دیر سم ابسټرکشن دغه څه امپیکشن فیکل امپیکشن یا ابسټرکشن شته د هغې وجې نه چې سټول اماونټ کم راځي. سټول اماونټ اسسمنټ به کېږي. order assessment چې کېږي order means diarrhea is having other sense of smell او normal stool چې دا کې جدا smell نو smell چې دا به کوم assessment کېږي. ٹھیک ده. abnormal constituents ته به ګوري چې پس میوکس یا بلډ ایټسټرا دا به څه شته کې نشته دا به کوم ډېر زیات امپورټنټ دی چې موږ ته دا پته لګي یاره چې په کوم سټول چې پاس شي دی په دې کې څه abnormal څه خو نشته مینس چې پس پکې خو نشته اکل بلډ خو پکې نشته یا بلډ خو پکې نشته یا میوکس خو پکې نشته نو دا به اسسمنټ کې راځي انسپیکټینګ د پیسز. ٹھیک ده. دې کې څه کوېسچن شته انسپیکټینګ د پیسز کې
څه کوېسچن شته؟ دا هغه اماونټ اډر او ابنارمالټي دا څنګه پکې راځي؟ amount order abnormal constituents. amount ماته دا وایي که نه fecal assessment دی. fecal assessment دی means species چې کوم وشي هغې assessment دی، هغې inspection دی. یو خو کلر به وګوري، ټیک شوه، یو به کنسسټنسي وګوري. اماونټ کې به دا وګوري چې یو کس ډایټ څومره اخلي، هغه سټول څومره پاس کوي. ډایټ څومره اخلي او سټول څومره پاس کوي. نو دا چې دی که ان کیس یو کس ډایټ ډېر زیات اخلي او سټول ډېر زیات کم مقدار سره پاس کوي، means there is having some problem. یا یو کس چې ډېر کم خوراک اخلي او سټول زیات پاس کوي، means again there is having some problem. order دې لپاره ګوري چې نارمل سټول چې د هغې جدا یو order یې، د ډایریا چې دی هغې جدا order یې. means order چې دی دومره امپورټنټ نه دی. order means smell ته وایي که نه، order دومره امپورټنټ نه دی، خو بیا هم مایند کې دا وساتئ چې نارمل سټول چې دی هغې جدا سملي او د دغه شي د ډایریا وغیره چې د دې یو جدا قسم سملي. البته بلډ والا ډایریا چې کله وشي د هغې جدا یو سملي، نو مینز دا order کې راځي. ټیک ده. او ابنارمل کنسټیټوینټس دې ته وایي چې دا سټول نارملي چې کېږي، یو خو نارمل سټول وي، یو داسې سټول وشي چې په هغې کې یا پس وي. پس مینز نو چې ورته موږ وایو پښتو کې ورته موږ نو وایو. ټیک ده. زخم وغیره داسې څه به کېږي. ټیک ده. پس به کېږي هغه وایټش غوندې کې چې میوکس خو پکې نشته. میوکس وین د انټسټاین چې بار بار اریټیټ کېږي، بار بار اریټیټ کېږي، د میوکس څه ټوکړه وغیره څه خو پکې نشته. یا بلډ چې دی بلډ به کې موږ ګورو، څه بلډ وغیره خو پکې نشته چې په پیسز کې بلډ راځي که نه. نو دا څه شو؟ دا ابنارمل کنسټیټوینټس دی. کلیر دی؟ جی سر. بیا مخکې زموږ سره دی اسسمنټ کې ډایګنوسټک سټډیز به موږ وایو. ډایګنوسټک سټډیز کې زموږ سره څه کېږي؟ انوسکوپي. انوسکوپي دا ځان سره ووایي دا ډېر زیات امپورټنټ دي. یو پیشنټ تاسو ته رالو، هغه ته ډایریا ده یا هغه ته چې فار ایگزامپل څه پرابلم دی، جی آی پرابلم دی، وټ ایور از. تاسو دا شونه چې دي دا تاسو کنسیډر کولی شئ، هغه ته دا کولی شئ. فار ایگزامپل ابسټرکشن دی، ورته هر څه کېدلی شي. انوسکوپي څه ته وایي؟ ویوینګ اف د انل کینال. تاسو چې انل کینال ویو کوئ دې ته انوسکوپي وایي. دا په څه باندې کېږي؟ انوسکوپي، پروټوسکوپي او کولانوسکوپي. دا درې واړه په څه باندې کېږي؟ په یو ډیوایس باندې کېږي چې هغې ته څه وایي؟ کولانوسکوپ. کولانوسکوپ ورته ویلی کېږي. ټیک شوه؟ ښه، نو انوسکوپي څه دی؟ انوسکوپي کې څه جسټ صرف چې دی دا انل کینال ویو کېږي. پروټوسکوپي چې دی په دې کې سوري یار، پروټوسکوپي کې چې ویوینګ د ریکټم جسټ ریکټم چې دی هغه به کې ویو شي. او کولانوسکوپي کې چې ویوینګ اف لارج انټسټاین. کولان خو لارج انټسټاین ته کولان هم وایي. نو کولانوسکوپي څه ته وایي؟ په هغې کې لارج انټسټاین چې دی هغه ویو کېږي. ټیک ده. دا د دې د یو پکچر زه تاسو ته ښیم. دا کولانوسکوپ یو ډیوایس دی. دا ډیوایس دی ګورئ، دا ټیپ چې دی که نه، دا ټیپ، دا کوم ټیپ چې دی ما چې پې دا کرسر راوستو، دې ټیپ کې چې دی، په دې ټیپ کې دغه دا یو کیمره لګېدلي، دوه کیمرې لګېدلي، یو لایټ پکې لګېدلی. نو دا چې کله پر ریکټل دا انسرټ شي، نو دا لایټ آني او کیمره آني نه، پر دا کولان چې دی دا کمپلیټلی موږ ته دننه ښکاري. د څه لپاره اسسمنټ کېږي؟ انسپیکشن کېږي د دې د ټیومرز دپاره، د السرز دپاره، د ابسټرکشنز دپاره. everything we can see from inside. څه السرز، څه زخم وغیره، څه ټیومرز به کېږي، کینسر سمثینګ وي هغه موږ ته ښکاري، ابسټرکشن یې هغه موږ ته ښکاري. نو دا دې ته څه وایي؟ دا ټول زموږ سره څه دي؟ دا په څه باندې کېږي؟ په کولانوسکوپ باندې. دا زموږ سره کولانوسکوپ دی. ټیک ده. پروټوسکوپي تاسو ووایئ چې ریکټم به کې څه وینو، او کولانوسکوپي چې دی په دې کې هول لارج انټسټاین چې دی هغه به کې موږ ګورو. ټیک ده. بیا ایکس رے ابډامن چې دی، ایکس رے ابډامن هم زموږ لپاره امپورټنټ دی. ایکس رے ابډامن ګورو، په دې کې ګورو موږ چې دیر از سم obstruction or not. زموږ اولنۍ پرایورټي صحیح چې تاسو ته یو کس وایي چې یو مریض تاسو ته راشي، یو مریض تاسو ته راشي، زه تاسو ته یو سمپل وی ښیم، یا تاسو یو هاسپټل ته راشي، یو مریض تاسو ته ووایي چې یاره ما چې دی سټول بلکل نه دي پاس کړي، څلورمه پنځمه ورځ ده. هغه تاسو څنګه کنفرم کوئ؟ یا به وایي چې سټول دې تاسو به د دا هسټري والی چې خوراک خورئ او سټول نه پاس کوي. بعضې اکثر داسې مس انډرسټینډینګ او مس هسټري چې اخلي. زموږ سره یو پیشنټ راغلی، نو هغه نه ډاکټر هسټري واخیسته، هغه ورته ډایرکټ انیما پرسکرایب کړه. انیما ورته پرسکرایب کړه. نو چې زه راغلم ما هغه پیشنټ نه تپوس وکړم، ما اټینډنټ نه وایي خوراک یې کله کړی دی؟
هغه تقریبا 10 ورځې شو خوراک نه دی کړی. نو ما هغه ډایرکټ لاړم هغه ډاکټر ته ما وویل چې یار ته اینې مسله لپاره ورکړې 10 days شوي دي د هغه چې هغه خوراک نه دی کړی، چې یو کس خوراک نه دی کړی د هغه سټول به کوم طرفه راځي، سټول نه راځي نو خامخا به د هغه آوټپوټ نه وي. نو بس هغه ډایرکټ بیا هغه ډاکټر چې دی کینسل کړل چې نه دا ورته مه ورکوئ. نو دا یاد ساتئ ځان سره چې دا هیسټري به خامخا کړئ چې یو کس تاسو ته ووایي چې سټول مې نه دی پاس کړی نو تاسو به ډایرکټ دا تپوس کوئ چې خوراک یې لاست ټایم کله کړی دی، خوراک خوري برابر، چې خوراک خوري سټول نه پاس کوي نو تاسو ډایرکټ ورته ایډوایس کوئ ایکس رے ابډامن ورته ډایرکټ ورکوئ چې ایکس رے ابډامن ایرکټ یې وکړه، ایرکټ ابډامن ایرکټ مین نه ودرېږه وایي کې نو هغه ډېر زیات کلیري نو ایرکټ ابډامن ایکس رے چې وکړي هغه تاسو وګورئ په هغې کې به تاسو ته ډایرکټ پته لګي، هغې کې به تاسو ته څه پته لګي دا وګورئ. Everyone will diagnose constipation or obstruction یا constipation به تاسو ته ډایرکټ پته لګي. دا نارمل ایکس رے د نارمل ایکس رے کې وګورئ کوم سټولز پراته دي خو سم اماونټس پراته دي، خامخا څه نه څه خو به پراته یي که نه په انټسټاینس کې به څه نه څه قایم پراته یي، پیسز به پراته یي، سټولز به پراته یي، ټیک ده. خو که تاسو د ابسټرکشن ته وګورئ په دې ابسټرکشن کې چې دی دلته دا وګورئ مکمل انلارجمنټ شوی دی انټسټاین، نظر راځي تاسو ته enlargement of intestine تاسو ته نظر باندې راځي د کولان دا بالکل enlargement چې شی دی نو دا زموږ سره څه دی دا زموږ سره obstruction دی ټیک ده. نو چې کله هم تاسو ته داسې پیشنټ راشي هغه ته ایکس رے تاسو وکړه، تاسو چې ایکس رے داسې اوچته کړه ویې کتله مینس تاسو ته د بلیک فارم کې چې کوم ښکاري they are stools، دا stools تاسو ته په بلیک فارم کې ښکاري ډایرکټ وګورئ تاسو ته به ډایرکټ پته ولګي چې there is obstruction، ډایرکټ ورته تپوس کوي ګټې میچایزي نه کېږي او چې نه کېږي بس تا ته پته ولګي there is some obstruction. تاسو به بیا پرایورټي سي کلین انیما او پیشنټ تاسو ټیک ده. ها بیا زموږ سره بل څه شی دی بیریم سوالو دی. بیریم سوالو موږ د څه لپاره کوو؟ بیریم سوالو ما تاسو ته ویلي چې داسې یو قسمه ډای وي، یو قسمه د هغې کلر ټایپ ډرینک وي په هغې کې آیرن سلفیټ وي. آیرن سلفیټ هغه موږ پر اورلی ورکو پیشنټ ته ورکو پر اورلی او کنټینیوسلی هغه له ایکس رے کوي 10 منټس بعد یا 15 منټس بعد هغه ته کنټینیوسلی ایکس رے کوي او دا بیریم سوالو چې دا رواني ریکټم طرف ته چې دی هغه رواني دا بیریم سوالو چې ریکټم طرف ته رواني نو موږ ته پکې دا پته لګي چې څه ابسټرکشن په څه ځای کې شته که نشته. نو که ابسټرکشن وي نو موږ ته ډایرکټ پته ولګي لکه زه تاسو ته اوس د دې اګزامپل ښیم. دا زموږ سره بیریم سوالو دی. بیریم سوالو تاسو وګورئ دی ته لکه دا په انټسټاین کې را روان دی دې پورې راغلی خو چې کله لارج انټسټاین کې دې سره رسېدل دی دا وګورئ دا بلاکیج دی وګورئ بیریم سوالو لږ راوړېدل دی خو ابسټرکشن ته وګورئ کلیر پته لګي چې there is fecal infection or obstruction. اګین دې ته وګورئ دلته چې دی لږ انفیکشن دی وګورئ انفیکشن مین هغه ابسټرکشن دی پوه شوې په دې باندې کلیر دی بیریم سوالو. عبدالغفار اشفاق ټول وایي احمد یار کلیر دی Yes, sir. Clear. مکمل کلیر دی صحیح. دا زموږ سره څه شو دا زموږ سره ابسټرکشن ښیي بیریم سوالو ټیک ده. بیا زموږ سره یو بل دی سټول آري اینډ کلچر. سټول آري روټین ایگزامینیشن چې موږ کوم وي په روټین ایگزامینیشن کې موږ همدا کوو دا ما چې تاسو ته ویلو کلر اماونټ آرډر او ابډامینل کلچر دا سټول روټین ایگزامینیشن دی. په سټول روټین ایگزامینیشن کې دا کېږي پلس د دې نه علاوه به کتلی کېږي چې دې کې څه آر بي سیز وغیره شته که نشته broken down RBCs به کې راځي که نه راځي په دې سټول آر ای کې بل پس په کې راځي که نه راځي دا هر څه WBCs به کې راځي که نه راځي دا هر څه په څه کې کتلی کېږي په سټول آر ای کې. په سټول کلچر کې څه کتلی کېږي کلچر کې دا کتلی کېږي چې کم مایکرو ارګانیزم چې دی هغه په دې کلچر کې راځي په دې سټول کې کم مایکرو ارګانیزم راځي. نن سبا چې د سټول کلچر ډېر زیات کنسیډر کېږي سپیشلی کله چې ټایپیډاټ او ویډال ټیسټ چې دی هغه پازیټیو راشي کوم چې د ټایپاید لپاره کېږي د ټایپاید لپاره چې کوم ټیسټونه کېږي نو هغه دواړه تقریبا چې دی اوس نه کنسیډر کېږي د هغې لپاره ټول نه کنفرمیټیو ټیسټ چې دی هغه سټول کلچر دی. سټول کلچر چې وشي په هغې کې ډایرکټ پته ولګي چې یار سالمونیلا ټایپي کوم مایکرو ارګانیزم چې دی هغه پکې شته که نشته دا په څه باندې پته لګي په سټول کلچر باندې ټیک ده. د سټول کلچر زموږ لپاره ډېر یو امپورټنټ نن سبا ریپیډلی یوز کېږي
او ډیر یو ښه ټیسټ دی. ٹھیک ده کلیر دی دا اسسمنٹ ډایګنوستیک سټډیز دا زموږ سره څه وو دا زموږ سره اسسمنٹ چې دی کمپلیټ شو. ٹھیک ده اوس دی زموږ سره نرسنګ ډایګنوز به سي constipation لپاره به دا موږ ویلی شو چې change in usual bowel habits characterized by decrease in frequency of stool and passage of hard or dry stools. موږ ته به څنګه پته لګي یو خو په bowel habits کې change راغلی نارملی چې دی یو کس به 3 times چې دی a day defecation کوي اوس چې دی هغه مطلب usual changes به راغلي یا after 1 day کوي یا چې دی په ورځ کې یو پیر کوي characterized by بسي symptoms کې سخی frequency of decreased frequency of stool by plus passage of hard or dry stool by دا زموږ سره څه شو constipation diagnose شو. ٹھیک ده قبل bowel incontinence لپاره به تاسو څه diagnose جوړوئ چې a change in usual bowel habits characterized by involuntary passage of stool موږ سیدو په bowel incontinence کې سي ور تاسو چې کوم نرسنګ ډایګنوز جوړوي تاسو ساين اند سیمپټمز ته ګورئ هغه ساين اند سیمپټمز وګراولې نرسنګ ډایګنوز چې اتوماتیکلی به تاسو جوړ کیږي. موږ نرسنګ ډایګنوز د څه نه جوړو اول اسسمنټ کې هیستوري واخلو هیستوري کې وګورو ساين سیمپټمز وګورو اکارډینګ ټو ډیټ موږ انسر سو نرسنګ ډایګنوز هغه باول انکانټیننس کې موږ ویلو چې سي انوالنټری پاسیج اف سټول کیږي چا ته پته نه لګي سټول ته پاس کیږي چا ته پته نه لګي ډیفیکیشن کیږي gaseous discharge کیږي نو په bowel incontinence باندې زموږ diagnose شو a change in usual bowel habits characterized by involuntary passage of stools. ٹھیک ده دا زموږ سره example شو د bowel incontinence. په ډایریا باندې موږ نرسنګ diagnose څنګه جوړو چې increased frequency of defecation characterized by passage of loose watery stools. صحیح ده چې increased frequency by defecation به ډیر زیاتی او characterized by signs symptoms موږ ته څه کوي چې lose defecation by means pressure به نه غواړي بس defecation کیږي او water is stool. ٹھیک ده دا زموږ سره څه شو د ډایریا نرسنګ ډایګنوز شو. بیا زموږ سره مخکې د په دې کې اوس ګورئ risk for fluid volume deficit related to prolonged diarrhea. موږ risk for به موږ څه وایو چې fluid volume deficit کېدای شي یو کس چې ډیهایډریشن ته تللی شي د څه د وجې چې prolonged diarrhea ده. prolonged diarrhea کې څه کېږي په مخه واټر چې دی واټر اکسکریټ کېږي واټر چې دی کمپلیټلی اکسکریټ کېږي ری ابزارپشن اف واټر چې دی هغه نه کېږي پلس سوډیم پوټاشیم کلوراید دا الکترولایټ چې دی دا چې دی دا اکسکریټ کېږي چې دی اکسکریشن کېږي د هغې سره څه وکړي د هغې سره ډیهایډریشن کېدای شي. ټیک ده یا موږ بل څه ویلی شو چې risk for decreased self esteem related to fecal incontinence یا bowel incontinence چې موږ ویلو په هغې کې څه کېږي automatically gaseous discharge کېږي یا چې involuntarily stool passage کېږي نو موږ په څه وایو هغې کې decreased self esteem وایي د هغه self esteem چې دی مکمل به کم شوی. ټیک ده اوس به ماته څوک وایي چې دا کم نرسنګ ډایګنوزس چې موږ وایي 1 2 3 4 5 nursing diagnoses موږ وایي په دې کې actual nursing diagnosis کوم دي او potential nursing diagnosis کوم دي دا کوېسچن زه ستاسو نه په هر لیکچر کې کوم. actual risk پکې وکم یو راغلی او هغه به potentially that's the point چې ما وی دا point تاسو په ذهن کې کړي چې چېرته هم risk راغلی means چې دا راغلی نه دی نو risk پکې راغلی نو دا زموږ سره څه شو دا potential nursing diagnosis دا به زه جان بوجھ کر نه mention کوم ځم چې دا ستاسو په مایند کې راشي چې actual diagnosis دا دي زموږ سره constipation bowel incontinence او د diarrhea لپاره چې دا موږ complete جوړ کړي دا زموږ سره څه دي دا actual diagnosis او دا زموږ سره potential دي چې risk for plana او risk for plana. ٹھیک ده clear شو nursing diagnosis clear شو ها اوس زموږ پلانینګ به صحیح یا زموږ ګولز به صحیح maintain or restore normal bowel elimination pattern زموږ ګولز به دا وي these are the maximum ها زموږ ګولز به دا وي چې موږ به maintain کوو یا restore کوو به normal bowel elimination pattern maintain or regain normal stool consistency چې normal stool consistency چې کومه ده هغه برابر شي means hard یا
ډیر زیات هارد یا ډیر زیات لیکوډ نه او بس مطلب نارمل شي کم سټول هغه دغه تراشي preventing associated risks such as او کوم associated risks چې موږ ته ښکاري چې لکه یار دا risks راتلی شي څنګه چې موږ په نرسنګ ډایګنوزس کې fluid and electrolyte imbalance رانه شي abdominal distension نه نشي او pain نه نشي نو دا وسه کو دا associated risk چې دا به موږ prevent کوو او enhancement of coping skills of the client څنګه چې ما تاسو ته ووایي چې bowel incontinence شو یا fecal incontinence شو څه موږ وایو هغې کې دا مسلې چې یاره self esteem او دا کمې نه موږ به انکریج کوو یو پیشنټ یا یو کلاینټ چې دی هغه موږ انکریج کوو چې د ده دا کوپینګ سکیل چې دی هغه ډیولپ شي او دی د خپل بیماري سره چې دی په ښه طریقې سره مقابله وکړي ټیک ده پلانینګ ګولز کلیر دی که نه دا خو جست نارمل خبرې دي چې بس زموږ دا ګولز دي دا ګولز به موږ اچیو کوو په څه باندې په نرسنګ انټرونشن باندې ټیک ده مخکې ځو دا زموږ سره نرسنګ انټرونشن سټارټ شو د دې نرسنګ انټرونشن ډېر زیات امپورټنټ دي او دا ستاسو چې دی په روټین لایف کې چې دی هم ستاسو په کار راځي ټیک ده promote regular defecation it includes regular defecation include the coldly promote coldly means موږ اولنې ګول څه دی یار د رسول چې دی کم نارمل defecation د چې دی راشي نو په هغې کې به زموږ لپاره څه سره دي maintain privacy timing maintain coldly exercise coldly positioning coldly nutrition and fluids that are most important دا چې دی one by one به موږ discuss course privacy څه ته وایي provide privacy to the client because privacy during defecation is very important to many people دا به څوک وایي privacy ولې important ده during defecation ما مخکې لیکچر کې فرست لیکچر کې ویلي privacy ولې important ده حسنین بنوري به ووایي حسنین ووایه privacy ولې جی پرایویسی د لپاره امپورټنت دا سر جی لکه هغه چې کوم دی خپل اسټیم چې کوم دی د هغې لپاره امپورټنټ دی چې هغه کوم د بول انکانټینس دی یا بله څه بیماري ده ورته سر چې په اسانه باندې هغه خپل سټول پاس کولی شي ډیفیکیشن په اسانه کولی شي ویری ګډ ګوره مین خبره دا ده پرایویسي دې لپاره امپورټنټ ده یو کس مینس په داسې ځای کې چې هغې واشرومي کامن سنس خبره ده دروازه وغیره دا برابر نه وي نو هغه چې دی خپل نارمل سټول هغه نارمل طریقې سره چې هغه کوم سټول پاس کوي هغې طریقې سره به هغه نشي پاس کولی بجای د دې چې هغه د پرایویسي هڅه مینټین نو هغه به ښه په اسانه طریقې سره مطلب یو اوپن طریقې سره چې دی خپل سټول یا خپل ډیفیکیشن چې دی هغه کولی شي نو پرایویسي ډېر زیات امپورټنټ دی نمبر 2 ټایمینګ دی client should defecate when the urge to defecate is recognized موږ چې سټول پیټرن برابر غواړو موږ لول څه دی دا مین کې هیډینګ څه دی هیډینګ د دې دا دی که نه هیډینګ د دې دا دی چې موږ promote regular defecation دی که نه نو promote regular defecation کې ټایمینګ ولې امپورټنټ دی چې کله موږ د دې چې دی هغه خپل ریګولر روټین ته راولو نو چې په دې کې به دا تاسو دته ایډوایس کوي چې کله هم دته ډیفیکیشن دی ارج وشي د مطلب دی وغواړي چې یار زه ډیفیکیټ شوی وس نو په هغه ټایم دی ډیفیکیشن کوي دا نو لکه ما تاسو څنګه د ډرایورز هغه اگزامپل درکړو هغه به ګاډي کې رواني که ان کیس هغه ته they urge to defecate خو they can't ځکه چې هغه هر ځای کې نشي هغه ته هر ځای کې چې واشروم اکسیسیبل نه نو هغه ډیلی کی هغې سره چې هغه پیټرن کې فرق راځي نو ټایمینګ ډېر زیات امپورټنټ دی چې یار کم ټایم کې هغه ته he or she want to defecate نو هغه ټایم کې ډایرکټ لاړ شي او ډیفیکیشن وکړي ټیک ده بیا زموږ سره exercise دی helps client to promote regular defecation pattern exercise فایده صحیح چې دا کلاینټ ته دا هیلپ ورکوي چې ریګولر ډیفیکیشن پیټرن چې دی هغه پروموټ کوي مینز کله چې هم ایکسرسایز کیږي نو هغه ګیسټریک موټیلیټي سوري انټسټینل موټیلیټي چې دی هغه سره انکریز کیږي چې انټسټینل موټیلیټي انکریز شي مینز هغه کم کنسټیپیشن وغیرہ چې دی هغه ورسره ریلیو کیږي positioning چې دی squatting position is preferred for preferred چې دی squatting position دی کوم مطلب نارمل ناستې والا چې دی باقي چې دی بعضې کس چې دی هغه په انګلیش کموډ چې کمي په هغې باندې کمفورټیبلي نو مینس کم ټایپ کې کمفورټیبلي موږ ورته دا ایډوایس کوو چې ته کم ټایپ کموډ کې دغه کمفورټیبلي هغه یوز کړو ټیک ده
بیا دې زموږ سره دا خو زموږ سره ختم شو. زموږ سره نیوټریشن اینډ فلوډز پاتې شو. نیوټریشن اینډ فلوډز چې دی دا د هر یو دپاره چې دی جدا جدا دي. د کنسټیپیشن دپاره به موږ څه کوو؟ نیوټریشن اینډ فلوډز به څه پکاري زموږ سره؟ انکریز ډیلی فلوډ انټیک. فلوډ انټیک چې دی دا به سیوا کوو. فلوډ انټیک چې دی تقریبا په هر یو کې سیوا کوو پکار دي، لکه په کنسټیپیشن کې هم او په ډایریا کې هم او په ټولو کې. Increase daily fluid intake. Give high fiber diets such as raw fruits, whole grain, cereals, and bread. او را فروټس چې ورکو مطلب کم تازه فروټ شي په کار د جدا ول ورکو. د دې سره به څه کېږي؟ د دې سره به هغه بلک چې دی هغه سیوا کېږي، فایبر به سیوا کېږي، نو د سټول اماونټ چې څومره سیوا کېږي پرشر به انکریز کېږي، او چې پرشر انکریز کېږي د هغې سره به سټول انکریز کېږي، نو ډایرکټ به چې دی ډیفیکیشن کېږي. صحیح ده. Nutrition and fluids for platelets. Platelets لپاره موږ څه ورکوو؟ Limit carbonated beverages. Platelets کې موږ څه ویلو چې په هغې کې صحیح ایر اکومولیشن شوی په انټسټاینز کې، نو د هغې لپاره به موږ څه مینجمنټ کوو؟ کاربونیټډ بیوریجز به نه ورکوو، ځکه چې دی کنټینز ګیس، په هغې کې ګیس دي. د ده مین پرابلم څه دی؟ ګیس دی که نه؟ په انټسټاینز کې یا په سټمک کې چې دی د ده ګیس چې دی اکومولیټ شوی دی، دا ګیس ختمولی، نو کاربونیټډ بیوریجز به نه ورکوو ځکه چې په هغې کې ګیسز دي. Limit use of drinking straw and chewing gum. سټرا به نه یوز کوي. سټرا چې خلک کله یوز کوي، نو سټرا باندې چې کله تاسو فلویډز راکاږئ یا نارمل یو کس فلویډز راکاږئ، نو دې سره ایر دننه ځي، ایر دننه ځي سټمک ته چې دی ایر ځي، نو سټرا چې دی بالکل به نه یوز کوي. او چیوینګ ګم چې دی دا به هم نه یوز کوي، ځکه چیوینګ ګم چې دی خلک هسې چې دی صرف چې دی چیوینګ کوي، چیوینګ کوي، نو دلته په بکل کیویټي کې خو څه نه څه ګیس جوړېږي که نه؟ هغه ګیس چې جوړېږي نو هغه انجسټ کېږي سټمک ته یا انټسټاینز ته چې دی هغه ځي، نو دا چیوینګ ګم چې دی هغه ورته بالکل لیمټ کوي. Don't give gas forming foods such as cabbage, onion, cauliflower. او دا کیبج، پالک وغیرہ او cauliflower، ګوبي وغیرہ داسې شیونه چې هغه ګیس جوړوي سټمک کې. یا بعضې کس چې دی هغه وایي نارمل یو کس ته نه جوړوي، خو بعضې کس وایي یاره ماته فلانی شی چې دی هغه ماته ګیس جوړوي د معدې، نو هغه شیونه به نه ورکوي کوم چې پروډیوس ګیسز ان د سټمک، هغه به وله نه ورکوي. ټیک ده. څه کوېسچن شته په دې کې کنسټیپیشن او د پلیټلنټس په دې نیوټریشن کې؟ سمپل خبرې دي، دغه نه دي. خو بیا زموږ سره دی بیا موږ د ډایریا لپاره به زموږ څه مینجمنټ دي چې drink at least 8 glasses of water to prevent dehydration. د ډیهایډریشن د ختمېدو لپاره یا چې ډیهایډریشن نه شي، د هغې لپاره به څه 8 glasses of water به له کم از کم په ورځ کې ورکوي. زیات هم ورکولی شي، زیات ښه خبره ده، کم از کم 8 glasses of water چې واخلي. Avoid excessive hot foods which aggravate peristalsis. Excessive hot foods چې دی دا به نه ورکوي. د هغې مین ریزن دا دی چې هغه ګټ کې چې دی په انټسټاینز کې چې دی هغې کې پیرسټالسیس موومنټ چې دی هغه سیوا کوي. چې پیرسټالسیس موومنټ سیوا کېږي ډایریا کې الریډي موږ وایي چې دی هغې کې هایپر ایکټیو وي. پیرسټالسیس موومنټ چې دی هغه هایپر ایکټیو وي، هغه موږ دپاره کمول پکار دي. ټیک ده. بیا بل دی زموږ سره چې ingest potassium and sodium rich foods such as bananas, apricot, peaches and potatoes etc. زموږ لپاره دا پکار دي چې potassium او sodium rich foods ولا ورکو. ټیک ده. limit food containing insoluble fiber like cereals, raw fruits. دا فروټس دغه به ونه ورکوو کوم کې چې فایبر زیاتي که نه، هغه کنسټیپیشن الټ دی. بالکل کنسټیپیشن کې موږ فایبر ورکوو، ځکه یې ورکوو چې موږ وایو چې دا فایبر وله ورکړو، د سټول اماونټ به سیوا شي او کنسټیپیشن به ریډیوس شي. په دې کې ځکه نه ورکوو چې یاره فایبر زیات موږ ورکړو نو هغه انسالوبل فایبر وي. انسالوبل فایبر الریډي چې دی ګټ چې دی از انیبل ټو ډیزالو سمثینګ، نو هغه بیا چې دی د هغې سره دا پرابلم ډایریا چې دی هغه به زموږ سره څه کېږي؟ انکریز کېږي به. When diarrhea is stopped, re-establish the normal flora in gut by taking dairy products such as butter, milk او یوګرټ. بټر او یوګرټ په موږ ورکوو پیشنټ ته د ډایریا د ختمېدو نه وروسته، ولې چې هغه ډایریا سره چې دی هغه نارمل فلورا چې دی هغه هم ختمه شي، چې هغه نارمل فلورا چې دی واپس ریګین کړي. ټیک ده. بیا زموږ سره نیکسټ لاست چې کوم دی ادر نرسینګ انټرونشن زموږ سره راځي. به ادر نرسینګ انټرونشن څنګه راشي زموږ سره چې لیګزیټیوز به موږ ورکوو د څه لپاره؟ د کنسټیپیشن لپاره. enema or glycerin suppositories in case of severe constipation. چې constipation کله ډیر سیوایي نو یا به enema ورکوو او یا به glycerin suppositories چې دی هغه به ورته
دو پیشنټ ته ټیک ده یو انټي ډایریل میډیکیشنز ان ډایریا په ډایریا کې ظاهره خبر ده انټي ډایریل میډیکیشنز ورکو او keep the perineal area clean to prevent skin irritation perineal area چې دا به clean ساتو کال کې دي چې بند شي زه بیا دوباره ډایرکټ چې لینک وهي دوباره به کال کوم صحیح ده perineal area چې دا به clean ساتو ځکه چې په دې کې کله چې ډایریا وي په هغه ټایم کې دا ډایجیشن چې دی هغه صحیح نه شوی ډایجیشن صحیح نه شوی بس سړی چې خوراک څنګه خوري ډایرکټ انزایمز به کنټین انزایم صحیح ده انزایم چې به کم کنټین